وهم فی الغرفات آمنون، دی با خپل بالا خانوں کے با امن بئی. دا داغی بالمقابل ذکر کی والذین یسعون فی آیاتنا، آگسان چسائی کی پیتون زمان کے فنقصان سرا معاجزینا، دی اندازہ کون کی مقدرین عجزنا، زنگ دا عجز فرض کون کی، اولئک فی العذاب محضرون، دا کسان با عذاب کے حاضر کری شوئی. قل ان ربی رب ستر لمن یشاء ویقدر له، بے شک رب زما اچھا ارادو چیز فراکولو دا علامت مقبولیت ندا، او اندازہ کی چا اندازہ کولو دا علامت مردودیت ندا. ما انفقتم من شئن، اگر چتا تو خر کے دسشینا پلار دا اللہ کے فیخلفہو، اللہ دا دی خلیفہ ورکی، یوتی عوضہو، عوض بطال در کی، وخیر رازقین، اللہ غورا رزق ورکون کو نہ دے مقدرین نہ دے. کلا مور پلار تو ہم نسبت کی گی، مولود لہو علم اللہ رزق ہونا دام رازق مجازی دے دوں. ویوم یحشرهم جميعا، یاد ہے کہ جمع کے اللہ دا طول عابدین معبودین. ثم یقول الملائکتی، بیاوی ملائکو تا اہاؤلائی ایاکم کانو یعبدون، ایا دا کسان چی خاص ساتو عبادتی کو، قالو سبحانکا، پاکتا اے اللہ انتو لینا تدمون وی من دونی ما سوال دینا، بل کانو یعبدون الجنان، دی عبادت دی جنو کو دا پیرانو کو، یطیعون الجن فی عبادت الاوثان، اکثرهم بهم مؤمن، اکثر پریبانی تصدیق لرون کیوں. فالیوم لا یملک بعضکم لبعض نفعا ولا ضرا، نن بنی مالک بعض استاسو دا بعض دا پارا نہ دا نفع او نہ دا ضرر. ونقول للذین ظلموا، اور باکسان چے ظالمان دی، ذوقوا عذاب النار التي کنتم بها تکذبون، او سکے تاسو عذاب دا او رغا چے تاسو تکذیب کو، چے تاسو لا جنت ولا نارا، نہ جنت سے نہ دوزخ. ان دوانو تببڑانو بویل جنت منت نہیں ہے، بخچہ مخچہ ہے، دوزخ موزخ نہیں ہے، دب کا شب کا ہے. دا بے ہوتا نصیحت بے ورطا کو او صدا اور دے چی دا دب کا شب کا دا کو اور دے. وَإِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِمْ آیاتنا، اور پر آیتون زمان بینات واضحات، قالو دی وئی ما هذا الا رجل، ند دا پیغمبر مگر رجل دے، رد ان صدکم ما کان عبد آباکم، ارادہ لری چمن کی تاراغر چی عبادت کو ساسو پلرونو دا تقلید باطل شو. وقالو اوائی دی ما هذا الا افکم مفترا، ننگ مردا درو دی زان جوڑ شوی دی. وقال الذین کفروا للحق، و اے کسان چی کافران دی حق دا پارا لما چکل دی حق راشی، ان هذا الا سحر مبین، ادا سے کل ورتوی دا باطل دے، کلوی دا مفترا دے، کلوی سحر مبین دے. وما آتیناہم من کتبن، ندی ورکڑی ما دی تس کتابونا دی داغی نوائی، یدرسونہا چی داغی درس کئی، ما ارسلنا الیہم قبلک من نذیرین، ندی لے گلے ما دی تا پخواتانے ویرون کے، تب نمانے پیغمبر دی عربو کے راغلے. وکذب الذین من قبلہم، آگسانی پخوالی تکذیب کردے دیں. وما بلغوا معشار ما آتیناہم، ندی سیدلی داہل مکہ عشر داد تک مائی طور کو دادا لسمی سے تو نرسی، نہ پا مالدارے کی، نہ پا نفرے کی، نہ پا قداورے کی، نہ پا طاقت کی. فکذبوا رسلی، ای تکذیب کو دماد پیغمبرانو، نو سچل میں کو فاہلکناہم، ہلاک میں کل. نو فکیف کان نکیر، سنگ انکار دما واقع موقعہو پخپل زیبانی واقع ہو کنا. داش پگم رکو شروع کی گی دا سورہ سبانا. دا دی رکو مخ سرا دا ربط مناسبت تے کان ما قبل انکار منکرین عن الحق، مخ کے انکار دا منکرین دا حقنا، وہنا بیان الواضح لهم، دل تواد دیتا او بیان دا غالبیت تا حق دے، او پا باطل بانی چا باطل چا دے اگر مغلوب دے او حق چکم دے دا غالب دنو. دا دیرو کو خلاصہ اللہ فرمائی نبی تا قل للمنکرین فی بیان یوم المجازات لیس لی غرض ذاتیون، دادے چیز مجازات رز بیانو ما، قیامت در تا بیانو ما، جنت دوزخ در تا بیانو ما، دی کہ زما ذاتی غرض نشتا. بین اسألکم اجرن، چیزس تعلقتانا پدید اجر، ان اج الا للہ تعالی، اجر زمان گا اللہ تعالی باندے دے، اور بیان دا غالبیت تا حق دے، ادھا مغلوبیت دا باطل دے. والتذکیر بما بعد الموت، اور تذکیر دی بما بعد الموت،
بین احاطے د علم باری تعالی دے والتذکیر بایام اللہ دا اللہ پا حوادثو تعقوبات باندے پنور کول دی قل انما انا اعظکم بواحدہ نو وعدکم تا تا پیو خصلت پیو خبرہ اغدارے ان تقوموا للہ مسنا او دو خدای تا دو و فرادا زان زاننا جمع شای سو چکے و جرگہ کی سو چکے زان سو چکے ثم تتفکرو بیا تاسو فکر کئے ما بسا من جنہ نا صاحبان لیونتوب ابن کلدہ چاویلو بے سامان لیونتوب دے دیراغ و زا علاج کم ستا زا علاج کما طبیبی ما اللہ طبیب اللہ دے بیاوی زما علاجم مورا چاسا کلمات تظہرویل او دا ان نحمدو ان سعینو ان صوفرو من توکل علیہ ومن شرور انفسنا من سیئات اعمالنا ان فلام دلو من دل فرا هادی اللہ اللہ الہ الا وحده لا شریک له ان محمد عبده ورسوله چدای ورتویل وی لقد بلغتنا عسل تاسد دریاب ډونګیوالی تو رسیدې دا خو زبی مارم راکلات چې بیات دنو کو دا نه دی ونو خبر دي نه د شاعرانو دي نه د ساحرانو دي نه د کاهنانو دي راغله د حضور علاج لو او پخپل علاج شنو نه د مگر دا نذیر د دار مخک د عذاب شدید نه قل ما سالتکم من اجر تانا سوال دے اجت نکوما تا سرغمی سبران غواری فولکم کاغسینو آز وستاسو شو ان اجلا علی اللہ اجر زمان فا اللہ وانے وعلا کل شین شہید ہر چوانی حاضر و ناظر دنو ان رب یقصف بالحق تو رب زمان او غاد وردول کی پا حق سر پا باطل بانے یغلب الحق علی الباطل علام الغیوب دیر عالم دا کل مغیباتو دے قل جا الحق راغ حق کیا توحید دے اور نہ ظاہری کی باطل کی شرک دے ما عید اور نہ دوبارہ کی قل ان دللتو تو ایک جر بالفرد زب دلال مانیم لکتات چوایا فانما دلو علی نفسی زبا دلال زما پخپل نف دے پتا سے سغم دے وان اهتدیتو او کما اهدلو فما یوحى الی ما توحی کول شی یوحی الی ربی کی مات کی رب زما انه سمیع قریب اللہ اوریدن کے دے او قریب دے علما او قدرتن کا نام ولو تیز فزعو پشرکتوی نکلی پہیبت سی فلا فوت نبا فوت کے دل لالا دا قدرتنا او مکان قریب ان دا مکان قریبنا اثر تحت اقدامهم او چا قبور دی پا قبر کیوں نیویشی نو لرئیت امرن فزیعن تبوی امر فزیب لیت امرن عجیبن یو ناشنا بربوینی وقالو وائی دی آمنا به من ایمان روڑو پا دی بانی چه دا قیامت حق دے واننا لهم التناوشو کم دی تناول اورد من مکان بید دا مکان لرنا اخو آخرت تے دا منلو زی چو اگا دنیا وا او محل دی ایمان اگا دنیا و دنیا کی دی ایمان نظر اوڑے وقد کفرو بی من قبلو دی کفر کون پا دی قیام دا ساتھ بانے پا خواب مخ کے لدینا ویقذفون بالغیبی وشترکو پا غیب سرا غیبانہ خبری کولے نالیدلی من مکان بعید دا مکان لرینا چاگا خیرت تے اگا دی دیر بعید گانا او الہیحات لما توعدون پت مرگ جن نشتا وحیل بینہم حیلو ای ما بین دی کو اما اشتہون اگا چی دی کم اشتہا لرلا دیکھ میں کہ بحای اللہ چی دی اشتہا خداوا تی دیانت تے قدارا منگیو دا بوتان مظلم گا عبادت کی دا خدایتا نزدی کی اگا طول ختم شو کما فی بے شاہم دا کادی نو امثال سرم شو اغیم پا دیتامو من قبل پخوال دینا انہم کانو فی شک مریب بے شک دی پا شک دا سی شک چو واقع کن کو پریبت پا اضطراب اور پا پریشانی دیتا سورہ فاتر ہوئی سر کے دا فاتر کلمہ ذکر دا نو ټول صورت انا مولی چه پنم دا سورہ فاتر سر دا صورت 15 صورت تے پہ اعتبار دا جمع اور 3 اختم دے پہ اعتبار دا نزول سورہ فرقان ندی رستو نازل شوے دی دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کی پفاتحی دا صورت کے بیان دا حمد دا اللہ ہو اور توم بیان دا حمد دے
التم د بعض صفات بیانو دلتم د بعض صفات بیان دے باقی توحید اور رسالت اور معاد دا خو مسائل مشترکہ دی نو د دې صورت موضوع قبل المجازات ضرورت التبلیغ و ضرورت التنبیہ پخاد مجازات نا ضرورت پر تنبیہ اور ضرورت پر تبلیغ وذالک بارسال الرسل و انزال الکتب دا تنبیہ چرا دی دا تبلیغ چرا دی دا با پیرسال دا رسول را دی و پینزال دا کتب را دی لئلا یقولو کہ دی سبا انوائی ما جانا من بشیر ولا نذیر منگتا نا بشیر آگلو اور نراتا نذیر راگلو فقد جاہم بشیر و نذیر دیتا بشیرم راگے اور دیتا نذیرم راگے بس قطع عذر دا دیر آلنا دنو منیرو کو خلاصہ لا خالق سوى اللہ تعالی بغیر دا اللہ نہ بل سو خالق نشتا کد اعراض دی کہ جواہر دی دا طول خالق اللہ تعالی خلو ما تعملون وعد العذاب حق او وعدہ وعید دا عذاب دا حق دے فإن كنتم تريدون الإصلاح والنجاة من العذاب فأصلحوا بالتعليم الذي حصل بعث الملائكة کچرتا سے ارادہ دے اصلاح لرائے اور د نجات د عذاب الہینا نو تاسو اصلاح د خپل عملو کوي پاغه تعلیم چې حاصل بواسطه د ملائکو سره چا تعلیم د قران پاک دی واعملوا بمقتضاه عملو کوي په مقتضا د دی باندې اصلاح والفلاح والنجات فی ذالک کہ اصلاح دا او کہ فلاح دے او کہ نجات دے آپ دی کے بل بیان د دلائل د توحید دے وان الغرور بالدنیا لا يفيد پا دنیا غرور چ دے دا فائدہ نہ ور کوي عاقبت الزوال عاقبت دی دنیا زوال لے و تذکیر ما بعد الموت اور تذکیر دے بما بعد الموت اور بآلاء اللہ و بیان عداوت الشیطان اور بیان دا عداوت شیطان دے کہ شیطان دمو قدیمی دا دشمن دے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ فاطر السماوات والارض ثنا دا اللہ لرا کہ پیدا کن اسمانوں کو دے بے نمونے جائل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ گردون کے پیدا کن کے دے ملائکو او رسولان او قاصدان اولی اجنحۃ دا سے ملائک کے صاحبان دا وزرو دی مسنا دودوا ثلاثہ درے درے رباع سلور سلور یزید فی الخلق ما یشاء زیادتی کی پہل کے ارادے ہوشی جیسا ہم دا پارش پک سو وزرو او فوق دا اسمان کنارے بند کری وان زیادت المفسرین حسن صوت تومئی ان اللہ علی کل شیء قدیر اللہ پرزمان قادر دیم ما افتح اللہ للناس من رحمت اگر چھ پران جی اللہ خلق دا پارا دا رحمتنا فلا ممسک لها دی دا پارا اشارون کی نشتا وما یمسک اور چکم بن کی فلا مرسل اوی دا پارا پر خودون کی نشتا من بعدی پستا اللہ نا والعزیز الحکیم اللہ صاحب دا عزت اور دا حکمت دیم یا ایوہ الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم اے خلقو یاد کہ نعمت دا اللہ پتا سبانی بین تشکروها کہ تاسو دی شکریہ ادا کہیں حال من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء ایا شد او خالق غیر دا اللہ نا تا درق در اسمان نا والارض دزمکنا بلکہ نشتا لا الہ الا ہو نعقبا غیر دا اللہ نا بلسک فانا توفکون کم تر اڑوری شید حقنا ویکذبوکا تسلی ورکی نبی اسلامتا ایک تا تکذیبو کی نو فلا تحزن مخپکے گا فقط کذب رسول من قبلک تکذیب شید رسول پخواستانا فصبرو علی ذالک اللہ دے پہ صبر کری دی تیم پہ صبرو کا فانتقم اللہ من المکذبین اللہ دا منتقمی دا مکذبین دا انتقام غسترے فاصبر فلک باسوتن اللہ بستاد پارم انتقام دین واغلی فقد ابدار کے پنور غزواتو کے وائی غستتی ننو وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ اللہ تبارک کل امور یا ایوہ الناسو اے خلقو ان وعد اللہ حق وعدد اللہ حق دا فلا تغرنکم الحیات الدنیا تا دوکن نظر کی حیات دنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور
دوکه دے کہ پا اللہ بانے شیطان غرور کیا دوکه ورکون کے دوکه مار دے کنا ان الشیطان لکم عدون فتخذوا عدوا شیطان ستاسو لپاره دشمن دی تاسو په دشمن اونی سئ او د خپل ډله بلی انما حزب لیکون من اصحاب السعیر دی بلی ډله خپل صاحبان د جهنم نه ځان لمرګری پیدا کړي الذين كفروا هغه سان چې کفر کړي دي لهم عذاب شدید دی عذاب د سخت دا وعید چې او عملو دا وعده د ثواب دا چې مؤمنان د عمل کې صالحاتو لهم مغفرة واجر کبیر دی د پاره مغفرت ته او اجر کبیر دے لوی اجر دے کنا دا دیم رکو شروع کی دا سورہ فاطر نا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے بیان دا عداوت تا شیطانو او غروریت تا شیطانو او دلتا تفصیل دا دغی غروریت او دا عداوت تے بین یزین العمل سیئا ویسیع العمل الصالحا خا عمل سڑی تا بد کارکی او بد عملو تا خیستا کار کی دا کار دے کنا عددی داسی مثال دے کمن آتا سم فی السکر لکه زہر چی پا گوڑا کے ورکی ظاہر کاری خوا گوڑا دا خوگا دا میل کے اندرون کے زہر دی دا شیطان ہم دا کار دے دا دیرو کو خلاصہ کمان البحر الفرات العذبہ والمالح الاجاج لا استویانی لکه بحر فرات عذب خالص خوب دریاب او خالص نمکین دریاب دوڑا برابر ندی وکان مستفیدین والمعرضین لا استویان مستفیدین دا قرآن نا او معرضین دا قرآن نا داؤں برابر ندی دا دیگ میں اس کے میں استوا نشتا دی والتسلیت النبی علیہ السلام تسل نبی علیہ السلام تا او بیان دا دلائل توحید دے او بیان دا دلائل دا باس بعد الموت دے وان الہدایت والادلال فی قبضت اللہ تعالی کہ ہدایت موصلہ او کدا ادلال دے دا او اعزاز دے او کہ اذلال دے دا پا قبضہ دا اللہ کے دے والتذکیر بما بعد الموت دا بل چکم دے دا وان مکرهم ينقطع مکر دا ماکرین بقتشی ختم بشی او اللہ عالم دے او پا کل مغیباتو پا کلیاتو پا جزیاتو او دا اعتاد عمر او تنخیص دا عمر دا دا اللہ پا قبضہ قدرت کے دے چالا عمر دیر ورکی چالا کم ورکی دا چا عمر دیری سوک معمری اسوک چی کم دینو آغا کم عمر بینو دا طول اللہ پا قبضہ قدرت کی دینو افند سوء عملی ہی آسوک دے بر عمل دا فرو ادیوینی خائستا کمن لیسا کذالکا آپ شان دے کے دیشی دا سے نوی نہ برابر ندی فإن اللہ يدل من یشاء بیرکی ارادے ہوچی دے گمراہ کولو ویدی میں ہدایت کہتی ہو چی اچھا ارادے ہوچی دا ہدایت کولو فلا تظم نفسک علیہم حسرات لار دینی چی نفتا پا دی بانے بوجھ دینی نفتا پا دی بانے حسرات افسوسونا مانا ستا دا نفس دلال نکی مانا لا تہلک نفسکا ان اللہ علیم بما یصنعون بے شکا اللہ تعالی علم دے پاغبانی چی دی سکی نو دی باندے افسوس سے کم دے دادی باندے مکوا لگیا بھائی دی کمنیو بے منی کنے منی ندی منی نو واللہ الارسل الریاحا پایچے لگلی دی بادونا او مبشرات فتثیر صحابا برنگ اختکی وریز فسقنا الى بلد میتن پس داو شروع منگی اوزمک مڑیتا فاحینا به الارض جمدے کم پدیو بو سرا ازمکا بعد موت پس تمنا چیو بس دزمکلے کذالک النشور دا لخوری دل دی دا مخلوق اللہ تا سنگ چا اللہ مڑزم کا جم دے کا دا سی بمڑی اللہ جم دی کئی من کان ذو العزتا سوکے دا عزت لری نو فللہ العزتو عزت ہویا اللہ دے نو دلا عبادت دا اللہ دلا بودی دا عزت با پدی را دی جیسے دو کلم الطیبو خدای تخیج کریم دی مقام دا مقبولیت تا چلا الہ اللہ دے یا نور دی مثال اذکار دی والعمل صالح ارفعو عمل صالح اللہ پورتکی او قبلی ہے ویمکرون سیئاتی آکسان چی مکر کئی او مکرات سیئات ناکار مکرونا لهم عذاب شدید ادار ندوکی دا حدود قیدولو یا دا قتلولو یا دا وطن بدر کولو دا مکرونا تدبیرون جوڑول وی آج تدبیرون کی مکرات سیئات دی دا پار عذاب شدید دے ومکر اولائی کئی ہوئے ابور مکر دا دے
خلق قطع کیږي هغه مکر الله روان کو سفریبونه جوړ کړو ولا من تراب پیدا کې خو په اعتبار د اصل سره چې من څنګه بیا د نطفه په طریقې معتاد سره بیا ازواجا ترګه جوړه فاطمه انسا حمل نه نسی زنانا ولا تدون ودهم الا بالمقام علم د الله سره ومعمر من معمرين ومن شور کو معمر تا ولا ينقم من عمر کاميرا سچ د عمر ددنا دا اجل معلق اجل مبرم ایت اشارت الا فی کتاب لا ثابت تی په کتاب کې کوم معلق دے کوم مبرم دے نو ان ذالک اللہ یسیر دا اللہ باندې آسان دی مثل بحرانی نه برابر دو دریابونه هذا عذب فرات دا خوګ د خالص خوګ شدید العذوبت سائغ شراب آسان تیر کودی او مشروب د دوبد دو هذا ملح اجاج او دا نمکین دے سخت نمکین شدید الملوحت ومن كل تغلح من طريا تاسو خو غوخه تازه میان په شور دریاب کوم دی په خوب کوم دی تستخرجون حلیتن اروبا سیدا جیور زر ملغلری او من الملح دم نمکیننا یا د دوالونا تلبسونها اغوندې دی لرا کاله ته جوړوي وتر الفلك فی مواخر ویني بکشته په دیاب کی سیرون کی لتبتغوا تعالت فضل الله تعالی چې رزق دی ولعلکم تشکرون اب تاسو شکر بات ہے د الله د نعمتونو یولج الليل فی النهار داخلی الله شپه پر روز کې روز کوم دی وګد کې شپه لاند کې لږ نار فی الليل دایلی روز په شپه کې روز لاند کې شپه ته وګد کې شپه لاند کې روز ته وګد کې وسخر سمت القمر کې نور سپوږمۍ کل یجری لاجل مسمى هر یو جاری کیږي نیټه مقرر د پاره ذالکم الله ربکم دا اللہ دے اے مخاج کے اللہ رچ رب ساتو دے له الملک خدای در بادشاہی دا والذی تدون من دون تاسو بلے الہ ما سوا د اللہ نا مالکون من قطمیر دی مالکان د پوستکی د قجوریم ندی قطمیرا قشر د نوات چې دا ډوکی د قجوری د پاستن درې پوستکی ان تدوهم لا اسمو دعاکم کدا دی وبلے نو دای نوري دعا تاسو بلنا ولو سمعوا بالفرض کوایری من تاسو اجابتم نشی کولے ویوم القیامت یکم بشرککم آمدی کفر کے انکار بکی تاسو په شرک بانی ولا نبک مثل خبیر خبر نے کہ مثل خبردار اسوک دے چ اللہ تعالی دے کنا دا درمر کو شروع کیگی د دې سورہ فاطر نا د دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کانف ما قبلو عجز المعبودات الباطلتی ما قبل کی عجزو دا معبودان باطلو وآونا بیان قدرت اللہ الباہرہ دلت دا اللہ دا قدرت باہرہ دا غیب بیان نمی دا ربط ربط التضاد شو لکہ ما قبل کی ذکر دا عدم مساواتو پما بین دا بحرینو کے دا عدم ازوامین دا اعماء او دا بصیر کے دا ظلمت او دا نور کے دا احیاء او دا امواتو کے دا ذل او دا حرور کے د دیرو کو خلاصہ کمان ظلمت والنورا والذل والحرورا والاحیاء والاموات والاماء والبصیر لا استویان سرنگلا تیارو او رڼا سور او گرمی او جمدی او مړو او بینا او نابینا دوړ برابر ندی کذالک المستفیدین والموردین لا استویان کوم اعراض کی د قران نو کوم استفاده د قران نه کوي دا برابر ندی بل تذکیر دی بیام اللہ بما بعد الموت بل تسلم علیہ السلام تا او بیان دا فقر دا عبادو دے او بیان دا غنا دا اللہ دے کہ خدای غنی دے اور مخلوق فقیر دے کنے یا ایوہ الناسو اے خلقو انتم الفقراء الاللہ تاسو محتاج اللہ تا پا وجود کے پا صحت کے پا رزق کے پا طول اشیاء کے خدای تا محتاج ہے واللہ الغنی الحمید خدای غنی دے او حمید ستایل شوی دی یذهبکم دا الله خدای کامل ته اشارت ته په الله اراده تاسو ببوزي هلاک مو کی ویاتی بخلق جدید راتب په نوی مخلوق سره نور مخلوق په پیدا کی ما ذالک الله بعزیز دا په الله ګران نه ده دا شي کړی دي ډیر هلاک کړی ډیر پیدا کړی ولا تذرواتو بدر اخرى نه باندې هیڅ نفس واجرا اسما وذر د نفس اخرى چې هغه په ځان باندې بار کې غته نخلاصي وان تد مسقلتن
په شرط دې کوبلی یو درن کړي شوی چې پن پیوانی درونی الی حملها هغه بوج او بار خپل ته د ګناه لا يحمل من شيء دی باندې شیطانی دنه پن وسپکی ولو کان ذا قربا اگر کو دغه مدعو صاحب د خپل ولایوی انما تذون يخشون ربهم بالغیب ته هغه څوک چریږي د ربنا او غایبانه ته منتفعون په دی باندې هم دا خلق دي واقاموا الصلاه منذ دی ومن تزكى کڅوک ځان پاکي من الشرك وغيره من المعاصي د نور ګناهونو فانما تزكى لنفسه د ځان پاکي د ځان لپاره نه فائدہ تراجي دا الا الله المصير او خدای تراجي کې دلدي فيجزي جزاء بول ورکین وما يسل الاعمى والبصير نه برابر اغړون چې کافر دی او بصیر چې مؤمن دی ولا ظلمات ولا نور نه تیری او رڼا چې کفر دی او ایمان دی ولا ذل ولا الحرور او نه برابر سوره او ګرمي جنت او دوزخ دام برابر دي احیاء الاموات برجم دي او مړه ان من یشاء الله اور کی جرا دیوشي وما انتم من فی القبور نیت هغه چاته چې په قبرونو کې دي دی مشابه کده موتاو سره د کدی جواب نه ور کوي دا نه چې اورینا اوري خدا اوریدو د فائدې نشتا ان انت الا نذير تنذير للمجبر ولا المكره نه مجبر ان مكره ان ارسلناك بالحق بشيرا ونذيرا بیشک کمال تعالی په حق سره ورکه من امانت بجانات او نذیر من قبل دوزخ و ان من امه الله خلا في نذير یومت مگر پدی کې تیر شدی راون کینو و یکذبوک پشرد دی کدی سا تکذیب کوي فلا تحزن مخفقیگا فقد كذب من قبلهم تکذیب کړو آکسان چې په خال دینو د خپل رسولو نو فلک بهم اسوه جاءتهم رسول بالبينات دي ته رسول په معجزات واضحه سره او بالزبور پسیفو سره بالکتاب المنیر او په کتاب واضح سره فانکروا منها دي ته انکار وکړ ثم اخذت الذين كفروا او آکسان چې کافرانو فكيف كان نكير څنګه انکار دما واقع موقعه دا په خپل ځای باندې واقع وکړ دا سلورم رکو شروع کیږي د سوره فاتر نه د دې رکو ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل بیان قدرت الله الباهره دلته بیان توحید دی دلیل توحید دی لاظهار قدرت الباهره د پاد اظهار د قدرت باهره دا نه بیان د فرق دی بین العلماء والجهلاء پما بین عالمان او جاهلانو کې کما کې فرق په بین مستفیدینو کې او په مابین معرضینو کې چې کوم اعراض کوونکو د قران نام د دې رکو خلاصہ کما ان بالماء الواحد تحدث الاشیاء المختلفه الاذواق والالوان والخواص یو بدی ایبان مختلف سيزونه پیدا کیږي خوندونه بدلی رنگونه بدلی خواص بدلی د هر میوه خپل رنگي خپل خوندي خپل خاصيتي فكذلك باب رحمت الہیت مفتوح دا اللہ دا رحمت دروازه چی دا کلاو دا او تهدف القلوب کیفیات مختلفت پیدا کی دا باب دا رحمت الہی پر رون دی کی کیفیات مختلفہ وان الخشیت او خشیت دا اللہ نا شان دا علماء دے لا رکل اولیاء اللہ فلیس الولیون علماء خدای دوستانی خدای رو بیا دوستا دینے بعد دلائل توحید ذکر کی پر صورت دے انعاماتو کی وان تجارت العاملین بکتاب اللہ رابحتن کم خلق چے تجارت چے عمل کون کی بکتاب داغی تجارت چے دا رابح دے او تجارت مقابلیم خاسرتن چے کم دی مقابل منکر دی تجارت زیان مندن تذکیر دی بما بعد الموت او بیان دی شکر دا مستفیدینو پر دخول سر دار سرور تا چے جنت تے او بیان دی حزن دا موردینو پر دخول تا دار سرور تا چے جہنم دے او بیان دی تمنی دا رجوع دنیا تا او رد دی تمنی دا رجوع دے دی واپس کے دے نشی بیا کئی دے دی وائی دے کنا دی ذکر صلی اللہ فرمائی علم ترتے غیر مخاطبہ انزل من السماء ماء اسمان نوبو پر شکل دا باران فاخرجنا به دا التفات شو پس روبا سمون پا دے سرا ثمرات میوے مختلفا الوانها مختلف رنگون دا دی ومن الجبال دغروننا
جددن بیدن طریقې سپینی با سپینه لار پکې تلی د غټانو وحمرن بعد پکې سره لار تلی سره مختلف دی رنگونه د دي وغرابي بسود او تکتور غرابي جمع غربوب دا اسود د پارا تاکید را دي اسود غربوب لکه اسود چې کوم دینو ابيض امحق یا اصفر فاقع احمر قانی دا را دي کنه ومن الناس والدواب او باج د خلق د دواب او الانعام مختلف المختلف دی رنگونه دي امی مو شان دي كذلك الامر كذلك امدارنه پشان د اختلاف د جبالو او د ثمراتو انما شاء الله من عباد العلماء یریږي د الله نه بندگان د الله چې علما دي د خدای نه لیدونکي علما دي چې کوي د خدای د قهر د غضب د عذابونو په اندازه ای پوی دي ان الله عزیز غفور الله صاحب د عزت ته غفور مغفرت کوونکی دی یتون کتاب الله هغه چې کتاب د خدای واقاموا الصلاه امن ددری اداموها مداومت پہ کئی وانفقوا خرج ما رزقناهم ما دی ترزق ور کړی دی او سرا وعلانیتا پټ او ښکارا یرجون تجارتا لن تبور دی امید تجارت چا نه قطع کیږي هغه سره چا تجارت مستفیدین د قران نه لیوفیهم اجورهم لام د عاقبت ته پاره چې پرور کی دی الله تعالی اجر دا غي ويزيدهم من فضله زیاته د خپل فضل نور کی د نیکانه ذات ثواب ولور کی انه غفور شکور الله بخون کے اور مجازی بے شکر دے وہی اوحینا الیکم من الکتاب کما کتاب سے کتاب نہ ہوا الحق دا حق دے مصدقا لما بین یدیہ آگے جامق کے دین دی ان اللہ بعبادی لخبیر بصیر اللہ بندگان پر خبردار دے بصیر بینا دے ثم اورثنا الکتاب الذی نستفینا من عبادنا بیا میراث کی ورکو منگا کتاب کیا قرآن دے اگر چاہتا چما غورکی جو قلوب بعض مقتصد دے عمل اکثر اوقاتو کہ نیکو نیکے زیادتی دی سابق بالخیرات تے اگا دے دخپل علم سرا تعلیم و ارشاد دا دوارا داومیو دے کی پلو عامل دے بلتو مال خی پلو معلم دے بلتے خی دا درق کلو من حاضر امتی دا طول بدی امتی دی بین دا لا پیزن سرا ذالک فضل الکبیر دا دے لوے فضل دے اگا فضل کم دے جنات عدن جنتون دے اقامت کی یدخلونها داخلی کی بدیتا یحلون فیها گاندار وی بدے کہ من نساورت کنگڑوننا من ذهبن نسرودا والاولاد مال غلرنا عدد پا محل من ذهبن بانی ادمی اساورا بانی ولباسون فی حریر جامع پا دے ریخم پا دنیا نار پارمان دی وی التا خود تکلیف زہن دے وقال الحمدللہ اللذی وائی دے چه سنا دا اللہ لرا چه منگ نیبو تا غم دا دے خوشحالی دا پا دا دے سرور کے ان ربنا لغفور شکور رب زمونگ بخون کے دے مجازی بے شکر دے الذی حق خدے احلنا دار المقامتی منگے کل کو پکور دے اقامت کے دا فضل پلنا ثواب دا اللہ فضل لے لا مسنا فیہا نصبن نمو پا دیر تکلیف وفیہا لغوب نمو منگا سرطلوالے والذین کفروا انچہ کفر کر دے لهم نار جہنم الى ارد جہنم دے لا يقضى عليهم دی بار حکم فیموتو چی بس مڑچی گنے او پارام شی لا يخف ولا يخف عنهم ان تفیق میں عذاب دا عذاب دا دینا کذالک نجی کل کفور جاورکم ہر ناشکرتا مسترخون فیہا دی بچگی ہوئی پدی جہنم کے یقولون وائی بدی ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کننا نعمل رب منگو باسد دی جہنمنا دنیا تم بیا بودی عمل کو صالح غیر داغر چمن کرے و بد عمل ولم نعمرکم اللہ ما تعالی عمر نو در کرے ما تذکر فی من تذکرا کہ پری بری کے پند پند اخلی غسرے شپیتاو یا کالا عمر دے وجاکم النذیر تا نذیر اور غلے نذیر چکم دے مبلغ دے پیغمبر دے دین مبلغ دے اور نذیر سپن میں اختوم دے عمر سے پخپل خلافت پر دوران کی نوکر بدی مقرر کرو چروزانہ و باتر کور دشانہ آواز کہے یا عمر لا تنس موتک وعمل فی الدنیا بقدر مقامک عمر مرگیر نکی دنیا کے دخپل رتبے مناسب کار کوا تردی پر جمر تے پخپل کی مار کے سپین اختولی دو نوکر تے اویل لا حاج تذکیہ و انذار کا
فإن مذکری و منذری قد حصل فی نسب عینی ستا د مرد یادولو یرو ضرورت پاتې نشو ما ته مذکر د موت منذر د موت د سترګو دوران دی راغی غسده سپین ویخته دی موی سفید از کفن آرد پیام پشت خم از قبر رسانت سلام سپین ویخته سی د کفن پیغام رسی کفن غالبا سپینی او ټیټه شا دا د قبر پیغام رسی د قبر سلام رسی قبر مسنمی هغه چې کوم دینو شای اوختی دیم دغه شینو دام د حالت شینو نو نذیر اسپین ویختوم دینو وجاکم النذیر تا ته نذیر نو راغله بلکې راغله فذوقوا نوسک عذاب مال ظالمین من نصیر ظالمان د پاره امداد کوونکې دا پنځم رکوع شروع کیږي د سوره فاتر نه د دې رکوع مکه سره د اربط مناسبت ته کما قبلو بیان دلائل التوحید بیان عاقبت د موحدین او د منکرینو دلته دغه څه بیان دی مکه دلائل التوحید د پاره د قدرت د الله دلته مې حاتی د علم د الله تعالی دی او بیان د ابطال د شرک دی دا ما قبل سره د دې ربط مناسبت د دې رکوع خلاصہ باب رحمت اللہیت مفتوح دروازه د رحمت الہی کولاو دا ان استفدتم من ذلك فلکم کدینه مفیده واغستا نو فیده استاسو دا و الا فعلیکم کنین وبال پتاسو دی نا جعلناکم خلائف فی الارض ما خلیفگان پر مکه ګرځولیه چې څه هغه کوونو قدرت الله درکړي دی بیان د قدرت د الله باهره او عجز د الہ او باطلو او عجز خو اعلان کی بل وعده د ظالمانو چې دا بعضو بعضن غرور دا دوکا دا لا حقیقت له دې حقیقت نشته د دې مثال د سراب دی ټړې په ګمان د وبو کې وبني دا چې د دې باطل وادي دي شیطان مادي دي د بدو پېښوانو مادي دي و تذکر بیام الله او تذکیر په حوادث الله باندې او بیان دی او چې کم دی د شامت د اعمال سیئه او تذکیر به ما بعد الموت پس تمرنا بل دی دی لا ترو بقوتهم پر قوت دی غاوی کیږي نه او دا د دنیا قوت چکم دی د اخر زائل کې دن کې دی دا بلری کیږي کنه او مذمت د تکبر او مذمت د مکر سیئ دی او د دې د انجام او د عاقبت بیان دی ان عام غیب السماوات والارض خدای عالم د کل مغیبات اسمانو د کل مغیبات د مکو دی انه علیم بذات الصدور الله عالم د پرادونو سینو باندې ولی راکم خلاف فی الارض پای تاسو غلیبگان په انسان مخ خلق لړ تاسو را لې نمبر پستاتو لې فمن کفر کوئی فعلی کو بدواری وبال د کفر دی وذل کافر کفر عند ربهم الا مقتا نزیاتی کوي کافران لرا کفر د دی پنځ د ربانی مگر قهر او غصه کافرین کفرهم الا خسارا ای کافران لا کفر د دی الا خسارا مگر جان او تاوان قل ارایتم تو خبر را کماتا شرکاکم الذین شرکاء استاد کی هغه دي تدعون من تابع ما جواد الله نه ارونی ما توخه ما ذا خلقوا من الارض سپیږي زمکنا بلکې دا عاجزان دي ام لهم شرکن کنده شرک د پاس شرکت د پاس منو ای پزمکو کې ام آتے ناهم یا تا تو ورکړي دي ته کتاب ما دي ته کتاب ورکړي دي فعلى بینه من هو دی په دواجه هیلدینا ای کوته د دې خبرې ذکرې بل ان يعد الظالمون بعضهم الا غرورا وعدن کی ظالمان بعد باثرا الا غرورا مگر د ټګنی د دوکې د باطل امسکو السماوات والارض ان تزولا دام د خدای د قدرت باهره بیان دی بشک الله سار کی اسمانونه او زمکه چې زایل شي دا ټول د خدای په قدرت ټینګي کني سبینا د دې د پاره عماد نشته دی ولن زالتا بالفرض کې دا زایل شي ان امسکهما من احد بعدی نشی سارو لدین پیوتن پست اللہ نا بل سوی سارو نشتے اسمان بسو ٹھینگئی انہو کان حلیما غفورا بے شک اللہ صاحب دا حلم دے او غفور مغفرت کنگی دے واسم باللہ جہدہ ایمانہم قضب اللہ پا قوسی دا قسم سرا انجام نذیرن کمنگتا نذیر راغے لیکونن اہدا من احد الامم منگ بیو دیر دے یود دی امتون یہود و نصاراونا فلما جاہم نذیرن نذیر تراغے نبی علیہ السلام راغے قرآن نازل شو فزادهم ما زادهم الا نفورا جانبا نفرت استکبارا قبر نفذ مکہ کے ومکر سیئ او زیاد دلا تدبیر بد ولیہ المکر سیئ او نوی حاتا کی مکر سیئ تدبیر بد
الا بعلیم احرف فرمانی چاہ کرنا چاہ درپیش فهل ينظرون الا سنت الاولین دی انتظار نہ کی مگر طریقوں د پخوانو خلقو اغسر من اهلاکهم فلن سنت الله تبدیلا پر طریقے د الله تبدیل د خدای طریقه نه بدلی ولن سنت الله تحویلا طریقے د الله لپاره تحویل ولم يسيروا في الارض دی سیر پدمکه کې نه کوي سیر د عبرت او د نصیحت کیف کانا فینظروا دیو ګوري کیف عاقبت من قبلین څنګه جان بخالدینو کانوا شد منهم قوتا سخل دینو په قوت کې فعلکهم الله الله په کفر هلاک دیبو ملاکی ما کان لجاو من شیء فی السماوات والارض نشته الله چې عاجز کې او شی په اسمان او پدمکه کې نظم د خدای کو څوک نه پدما اسمان کې شته انه کان حلیما قدیرا الله صاحب د علم دی قدیر صاحب د قدرت دی لا یاخذ الله الناس ما کسبوا کله ان شاء الله پاک خلق په دې کم کسب کړی دی د دې ګناه شامت تو ګوره ما ترک علامت نو پدمکه پشاد مکه او دابه دومره د ظلم او د کفر شامت ته یو اخرهم الى اجل مسمى مخرقی ته نیټه مقرر پوره فیضا جلهم چراشی نیټه دی نو اجاز الله به جزا ورکی فین لکان بعبدی بصیرا الله په خپل لګانو باندې بینا ده فیجادیهم دابل سورۃ یاسین ورته وای ځکه دې سر کی یاسین کلمه ذکر ده شپږ دیر شم سورۃ ته په اعتبار د یم یو سل ختم په اعتبار د نزول سورۃ جن نرستو نازل شوې دي ته سورۃ معمم وای ځکه د دې فیض عام دی توحید رسالات معده پکې دي دي تقاضیوم وای دا سبب د پر کېدو د حاجتونو دی دي ته سورۃ عافیه دافعوم وای دا سبب د دفع د مصیبتونو دی دا ګڼ نمونه دي د پاره کنه د دې سورۃ ما قبل سرا دارب ملک بیان د منکرینو او وال د منکرینو او دلته بیان د تحویل دی او د تخویل په احوال د آخرت سره ابتدا سورہ کې بیان د توحید او دلته فاتحه کې بیان د رسالت د دې سورۃ موضوع بیان مسائل الثلاثه اجمالا بیان د مسائل الثلاثه اجمالا التوحید والرسالت والمعاد حضور ذکر دا ویل دي اقرأ یاسین علی موتاکم سورہ یاسین په خپل مړو یعنی قریب الموت د درګدن والے کی ایت سورہ یاسین نلای کدی کو اصول د دین دی توحید پدې کې د رسالت پدې کې د معاد پدې کې د دغه منیر رکوع خلاصہ اجمال المسائل الثلاثه اجمال المسائل الثلاثه ده من التوحید والرسالة والمعاد توحید دے رسالت دے او معاد دے قرآن کریم منزل من اللہ تعالی قرآن کریم کے کم دے دا منزل دے دا جانب دا اللہ تعالی نا للانذار دا پار دے انذار والتذکیر بما بعد الموت او پنو پا ما بعد الموت سرا الفیت فی الانذار لمن خشی رحمان بالغیب انذار کے فائدہ چار پار دا سوک در رحمان نغائبانے یریگی ذکر سے اللہ فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین یاسین یا خمانا یا سید البشر اے سردار د بندگانو یا یاسین یو مانا کے یا انسانو راغل دے یا محمدو راغل دے او دا والقرآن الحکیم قسم دی پا قرآن حکیم بانی دا نبی سام قرآن کی تقریبا ونمون ذکر دی احمد دے محمد دے طه دے یاسین دے مزمل دے مدثر دے عبداللہ دے دا ونمون دی علیہ السلام دا نبی علیہ السلام کنا قسم دی پا قرآن حکیم بانی انک لمن المرسلین حضور پر انسان منکر نو وہ خاتم ان راوڑو بے شک تچی خامخا ان دا پارت تاکید لام دا پارت تاکید جملہ اس دا پارت تاکید علی صراط مستقیم پس صراط میں پنی غلار مانی تنزیل العزیز لازک اللہ پر نازلورو دا عزیز رحیم سرا لتنذر قوم منذر آباهم اور قوم چنی انذار کے آباؤ دجیتا نفهم غافلون دی غافل دینو لقد حق القول اکثرهم
ثابت تقول پا اکثر د دی بانی هم لا یمنون دی ایمان نه راوړي. انا جعلنا فی اغلالا دا تذکیر ما بعد الموت اگر پسټونو دی کې یعنی ګرځو پسټونو دی کې اغلال زنجیرونه فوم القانم او دا ځنو به سټونو به سټونه لا څنګه به داسې مازغانو مرو تبي زنو تبي فوم مقمحون دی به پورته کون کی سرور را په انتظار کې وجعل بین دیم صدن وغیر مخ د دینه یو بندیز من خب صدن رسول بندیز د حق سرګی نشتا فاخیناهم او پرده فهم لا يبصرون دی نوی حق لرا د حق سرګی ډندې سوان او سوان علیم انذرتم ام لا یمنون برابرۍ باندې کدی انذار ورکی ک انذار ورنکه دی مان نه وروړي انما تم من تبع ذکر تیر اور اجه تابعداری کی د ذکر او ذکر نه فائدہ راځي دا وخش الرحمن بالغیب یعنی کی رحمان نه غایبانه فبشره بمغفرة واجر کریم خطبه کدتا په مغفرت او پاک کریم سره ان نحن المتا بیشک موږ دم دي کومړي ونکتم ما قدموا آثارهم لیکو هغه چې مخکې کړی دي او آثار ما واستن بعدهم دي نرستو سو پر روان دي په خو یا په بدو وکل شیء احسنا فی امام مبین هر شی د ما ضبط کړی په امام مبین کې چې لوح محفوظ دي. دا دویمه رکو شروع کیږي د سوره یاسین د دې رکو مخکې سره دا ربط مناسبت ته چې مخکې بیانو او چې کم دینو اجمال د مسائل ثلاثه توحید او رسالت او معاد او پدې کې تفصیل د مضمون د رسالت دا ما قبل سره د دې ربط او ما قبل سره د دې چې کم نه مناسبت د دې رکو خلاصہ تفصیل مسئله رسالت تفصیل مسئله د رسالت ته او بیان د فرایض او منصبیو د رسولو چې په دې په امامه تبلیغ د دون الاجبار والاکراه دا حصر چې د اضافي دی بل بیان د جواب د قوم د دی دی او قوم ته جواب په بالوعید بالرجم ا قوم د رجم کو کته د خپل خبره راوړي انبیاء علیهم السلام لیس الناس اجرن دې چانه اجر نه غواړي او بل الایمان اذا دخل بشات القلوب لا يخرجوا بالوعید د چاړو ته ایمان ننوزي بشاشت تاغه دی بیا په وعیدونو باندې نوزي بل عذاب د الله دا موقوف تر الاخر پورې نه دی چې دې لپاره خدای سو الاخر راغواړي اما اذا چې ان یقول لكم چې عذاب نو بس عذاب نو فیکون وبال استهزاء او تذکیر بیام الله دا وبال د استهزاء او د تذکیر بیام الله او بما بعد الموت دا هیڅ کوم دی دا بیان دی نو ذکر الله فرمایي وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ بیان کدی د پارا مثال په صاحب قریظ در چانتا کې دا مثلا اجاء المرسلون دې مرسلون لګلی جانب د عیسی علی السلام ارسلنا الیهم اثنین ما دي ته لګلیو دو کسان عاملی ګلیو دا یوحنا یونس یا یحیی یونس فکذبوه ما دي تکذیب کو فعنا بثالث ما دي قوم دریم سره شمعون عامو لګ فقالوا دي انا الیکم مرسلون بهم تاتلی شو تاکید وترون قالوا دي انکار کو تاکیدن من انکار ذکر کو قالوا دي مان تو لا بشر نے تاز مگر بشر مثل زمونگا مان الرحمن من شیء نیر کہ رحمان ہس شے ان انتم الا تکذبون مرتا سو دروغ وائے وقالوا اوائل دی او ربنا يعلم رب عالم دے ان علیکم منتصلی گلی شو دیو تموقد الفاظ راو ربنا قسم دے ان تاکید دے لمرسلون لام تاکید او جملے استپار تاکید ما لنا الا البلاغ المبین نغمر پمنگ بانی بلاغ دے رسول دی ظاہر زمون دی مواری دادا نے اجبار قالو دی ورتو ویل انا تطیرنا بكم تبد فلسو کباران تی دے بن شو للم تنتهو تاسو منه نشغفر خبرنا لنرجمنکم متاسو پر رجمکو لمسنکم من عذاب علیم تعالی زمان جان جانبنا عذاب دردناک قالوا طائرکم معکم دیو الستاسو شومی دا تاسو سره دا این ذکرتم ایاک تپندر کی تطیرتم وکفرتم بیا بم تاسو کفر کوي بتوالی بنی سے بل انتم قوم مسرفون تاسو قوم مسرف د تحنت یاد کون کې یا مثلا دنیا سا
رائے دا آخر دا خارنا یو سرے منڈے والا چاخ رات قال اویل دا یا قوم اتبعوا من لا ترجوهم مهتدون اے زما تابعداریو کہ دا مرسلینو اگر چاچستان سوال دا جنہ کی وهم مهتدون او دی ہدایت مندون کی اس تثریح کی پا دی خپل عبادت پانی مال عبداللہ فترانی و تخدو مسلمانی تخدو رب منون کے سدیو جے بعد نکم دا چدے پیدا کرے لے ترجعون تاب تطول واپس کولے شاید آتا من دونی آلیہتن ایانی سما سوالنا آلیہا او بید خداینا ننسم انسان رکار انکار دے ارد الرحمن بدر اللہ تو نے انی شفادون شئن ولا ينقذون پیسی کہ ارادو الرحمن ضرر ماتا دفن شکول زمان شفاعت دی حس شے ولا ينقذون او دین ما لا ينقذونی دے اثر کی دین مخلاص ہو لشی انی ذل فی دلال مبین کچر ما سوا دا اللہ نا علیہونی سم زبب گمراہ ظاہر رکیم انی آمنت بربکم فاسمعون ما ایمان پخپل ربانی انو فاسمعون تا سواو رہے فرجموہو دی پرجم کو فمات وفات شو قیل اویل شدتا عند الموتی بنی زمر مانی ادخل الجنہ داخل شجرتا قال اویل دن یا لیتقم یا مغفر لی ربی کانچ قوم دما علم پانچ ما تو مغفر رب دما دالی من المکرمین دیگر مکرمین نا نو لما کفرو دی با کفر نو کرے لما قتلونی بیا بدینم قتل کرے وانزلنا علی قوم من بعدی من دن السماء ما کننا منزلین ندے او ما نازل کرے پیو قوم مانے پس لدنا دیو لخکر نا دا اسمان نا نازلون کی دی دا پارزا لخکر نا نازلون اب اسی انکان لیا سیحتا واحتن نبی دا ساعت مگر یو سیحا بی یو چغ بی حیبتی واحدتن فیضا خامدون یو جو سام چغوئی نو بس دی بخ یخ پخی خامدون میتون بی یا احتا عباد افسود بندگانو بانے میت مرسولن نیتو رسول اللہ کبھی استہدیون دی پر ہمیشہ تو غداد دی خسلت تنو علم یرو دی نگوری تذکیر با ایام اللہ دے کم اہلکنا قبلہم من القرون سوا کی پخوال دینا دال قروننا انہو ملیہم لا ارجعون بشک دی دیتا نہ واپس کی وَإِن كُلٌّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ ندی لما لا دے ندی ہر یو مگر ټول پنځ زما باندې حاضر کړی شوی ټول به ما ته حاضریږي جمعون معنا مجموعون نفوجازیهم او حسودی سر به جزا اور کوما او دی سر به حساب کتاب تفصیل مسئلہ توحید کان فيما قبل بیان الترہیب کثیرا وها هنا بیان الترغیب کثیرا وأيضا فيه تفصيل مسألة التوحيد كما أن تفصيل مسألة الرسالة وكلاهما من أصول الدين كالتوحيد دے كرسالت دے دا دوار دا اصول دا دین ندی دا دی ما قبل سرا ربط مناسبت دا دیرو کو خلاصہ تفصیل مسألة التوحيد وبيان دلائله إقامة للحجة على المنكرين تفصیل مسئلے توحید دے او بیان دلائل توحید دے دپار دے اقامت د حجت پا منکرین باندی والتذکیر بآلاء اللہ تعالی و بایام اللہ تعالی اور تذکیر دے دا اللہ پا انعامات و تذکیر دے دا اللہ پا عقوبات و بما بعد الموت اور تذکیر دے پا ما بعد الموت سرا و بیان انکار المنکرین و اعراض المعرضین او بیان دے انکار دا منکرین و دا توحید نا دا رسالت نا دا معاد نا او بیان دے اعراض دا معرضین دے دا دغ اصول دا دین دا دا دیرو کو خلاصہ دا تفصیل مسئلہ التوحید یو خو تفصیل دے دا مسئلہ دا توحید و بیان دلائلہ او بیان دا دلائل دا توحید دے اقامتا للحجت للمنکرین دا پار دو درول دا حجت پا منکرین بانی
والتذکیر بآلاء اللہ تعالی و بایام اللہ تعالی و بما بعد الموت. دا درې وړه تذکیر دي، تذکیر بآلاء اللہ، تذکیر بایام اللہ، تذکیر بما بعد الموت، و بیان انکار المنکرین و اعراض المعرضین، او بیان د انکار د منکرین و د اعراض د معرضین. ذکر اللہ فرمائی وآیۃ لهم الارض المیتہ، علامہ دلیل دا اللہ پا قدرت، دا اللہ پا وجود، دا باس بعد الموت، زمکہ دا مڑا. آیت لهم دا خبر مقدم دے، الارض المیتتو دا مبتدا مؤخر دا، یعنی زمکہ مڑا دا علامہ دا دا پارد دی پا سبانی پا باس بعد الموت پانی. سرنگ لچ مڑا زمکہ، وچ زمکہ، بے نباتات زمکہ، دا اللہ پاک بباران سر جمدہ اکڑا. دق سبا اللہ تعالی دا مڑیم جم دی کئی. نبی کریم علیہ السلام نوم دا تپوس شو چی دا مڑی بخدے جم دی کئی ویل آو دا دی سالامہ دا سدلیل دے ولتا دا قوم مکہ کتلی چکل دا وچی پکی فصل مسل نی زرون پکی نی ویل آو وی بیا چکل پدی بانی بارانو شی او بیا شنشی بیا دلی دلے آو وی دق دلیل دا باس بعد الموت تی جسنگ اللہ دا مرز مکہ جم دے کرا دق سوا اللہ تعالی مڑی جم دی کئی. احییناها جم دے کمنگا دی مڑی زمکی لرا. وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا اور اوستا اللہ ومنگ دین دانی فصل تنوشو غنمو شو جوارو شو ربشو شو نورو شو فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ لدین دی خوراک کی. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ گرزولی دی ما پدیز مکہ کے باغونا دا خجرو دا انگورو دا نور میوو وفجرنا فیہا من العیون او جارکی دی ما پدیز مکہ کی دی چینونا صد پار مدا کری باغونا گرزولی لیاکلو من ثمرہی چی خوری دی دا میوو دا دینا دا قجرو نخوری دا انگورو نخوری دا نورو میوو نخوری. وما عملتو ایدیہم ندی جوڑ کری دی لر اللہ سنو دی دا دی ندی کری دا اللہ پیدا کری اللہ پخپل قدرت دا دی خالق دی. افلا اشکرون دا دا اللہ نعمتو ندی دی دا دی شکر نادا کی استفهام تقریری دے مانا دا دی ادا کی نفع پا نفع داخل جی پیدا کی ثبات مانا دی خام خاد دی شکر ادا کی. سبحان الذی خلق الازواج کلها پاکی دا اللہ لرہا اللہ چی پیدا کی دی اصناف ٹول اسما قسم اشیاء دی پدیز مکہ دا اللہ پیدا کری دی. مما تنبت الارض داغنا چی زرغنی دی لرز مکہ. قسمہ قسم میوی دی مختلف الالوان مختلف الخواص مختلف الازواق خوندون جدا دی رنگون جدا دی خاصیتون جدا دی. ومن انفسهم دانگ ازواج پید نفسون دینا نارینا و زنانا. ومما لا یعلمون او دا اغا شونا چی دی پابان عالمان ندی من العجائبات دا عجائباتنا پا وچا کی پا دریاب کی پا فضا کی پا دیکم مخلوقات طول داخل شو تر ابد پوری لکو یخلق مما لا تعلمون کے دا طول ایجادات نوی دا طول پا کی داخل دی دا غسی دیکم داخل دی. بل علامہ ذکر کئی بل دلیل دا توحید ذکر کئی. وآیت لهم اللیل بیات لهم مبتدا دا اللیل چکم نینو دا خبر دا مبتدا مؤخر دا و دا خبر مقدم. بل علامہ دا دید پارا شپدا نسلخ منه النهارا روباسو دا دین روز مانا نفصل جدا کو دینا روز دا شپین جدا شی شپا دا روزین جدا شی فیضا هم مظلمون چکل روز تی روباسو
نو د شپې صادر په خور شي تور ناسا په دی واقعي په تیار کې واقع نه فی الظلمت والشمس تجری لمستقر لها دا خو ارضی او سفلی علامات او دلائل او صلی الله تعالی علوی علامات او علوی دلائل دا ذکر کړي چې هغه تعلق د اسمان سره دی والشمس تجری لمستقر لها نور جاری کیږي د پارا د مستقر خپل حدیث مستقر د دې تحت العرش دی د خپل شان سره مناسب سجده کې التا الله نه اجازت غواړي الله ته اجازت ورکړي وخت بدا سي راشي اجازت ملاو نشي او بیا بنور چې کم دی د مغرب د طرف نه راوخیږي ذالک تقدیر العزیز العلیم دا اندازه کول د هغه ذات چې صاحب د عزت دی او صاحب د علم نور علوی دلائل ذکر کړي والقمر قدرناه منازل سپوږمۍ اندازه کې موږ دې سپوږمۍ لرا په منازلو کې 28 منزله کې سپوږمۍ ښکاری او چې کله پوروي د دیر سورجي نو دوره دې پټه شي او کله یو کم دي شو نو ورځ پټه شي کله داسې مو شي د خوف کار شي د خوف کار شي حتی عاد کالعجون القدیم چې دیو ګرځا پشان د سانګې زړی کله قجر څنګه چې زړی شي کګه شي لیندتی جوړ شي دام تقوس کې داغه سره تشبیه ده دام داسې کګه شي للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار ندن ور چې خیدې لرا چې لاندې کې سپوږمۍ په دې شان سره چې نور سپوږمۍ دواړه پشپک یو ځای شي دانه کې ولا الليل سابق النهار او نشپد سبقت کوونکی پرز باندې په دې معنی چې په خوا د انقضاء د شپې نه روز راشي روز به پوره کیږي کاغا 12 غنټې که زیاتې که کمې دغه به پوره کی نو الله به پر روز راځي کني شپه خو همیشه د روز نه مخکې ده اول شپې ورپسې روزي نو کل فی فلک یسبحون هر یو د نور د سپوږمۍ نه په خپل اسمان کې لمبو وهي معنا رفتار کوي وآیت لهم بل علامه دي د پارداد د الله د وحدانیت او د قدرت ان حملنا ذریتهم فی الفلک المشحون ما سوار کړیو اولاد دی پاکستان کې جګړه ډکوا چا د نوح علی السلام کشته وا نور کشته راتون کی زمانہ کې هغه کې مخالف سوريږي بل کارونه پکې کوي ښکار پکې کوي تجارت پکې کوي سفر پکې کوي وخلقنا لهم من مثله او پیدا کی د پاره د دی ما د مثل دغه کشته نه رومنه کشته د نوح علی السلام وا نور کشته ټول داغه په نمونه دي که جهاز ته ګوري لاندې نمونه د کشته ده که موټر لان ته ګوري لاندې نمونه د کشته ده که جالو ته ګوري لاندې نمونه د کشته ده ما يركبون هغه چې دی پای کې سوري وان نشأ نغرقهم علی په شرط دی که اراده ولرو مونږ دی بغرق فلا صریخ لهم نبی مغیث امداد کون کې د دې د پاره چې دی سره امداد والله منقذون او نبدي خلاصول شي د دغه غرق الا رحمتا منا لكن رحمت زما د جانبنا لكن ابقيناهم ولا نغرقهم لكن مونږه دی پریدو او غرقو ینا رحمت زما د جانبنا او ومتاع الہین او سامان د نفع اغسطو تر وقت مقرر پوری چې کوم هغه وخت د اجل او د نیټه وَإِذَا قِيلَ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ چکل دی تو ویل شي چې تاسو یې رګه دغه عذاب نه